बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मलगोर खर अखलास दियो नवे वीडियो सीरीज था द ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग पर सी प्लस प्लस के मलगोर दे दिन मख के मुंगा तकरीबन शपकपंजोस वीडियोस द सी प्लस प्लस बेसिक ट्यूटोरियल्स जोड़ कर दी आगा मुंग सर पर यूट्यूब पाने प्राते दी नो मख के लदीन चिल्लार शुप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग बांधे प्रैक्टिकल कार को कतरो सब रहता है जमुंग द यूट्यूब सब चैनल नहीं सब्सक्राइब करे नो मलगोर जमुंग द यूट्यूब चैनल द जरीफ महादरी पुनम बांधे मखपल पुनम बांधे दा नो दाई चैनल सब्सक्राइब किया और दे चुकम प्ले लिस्ट थी आई कि मुकम्मल प्रोग्रामिंग प्रोत है द जावा बेसिक्स थी और जावा ऊप्स थी और हम लगा सिंह सर एंड्रॉयड एप्लीकेशन डेवलपमेंट दे और तकरीबन पिंज पंजोस वीडियोस चली अगर द सी प्लस प्लस बेसिक अपलोड शिव दी शपक पंजोस में आखिरी वीडियो द अगर बस नंद अपलोड कमा देता समा दा नो दा प्लेलिस्ट चीदी दा वीडियोस चीदी दा हत मन खपल मलगोर सर शेयर के पर सोशल मीडिया बांधे तर सो टोल हाँ अफगानान चिकम इक्तसादी मुश्किलात लरी अगो इनशे कवले ची कुर्सुन तलार ची फीसुन अवर की खो गोई दस दा करो शौकी नी मसलन अगो गवाड़ी जस दा क्यों करी खो द प्रोग्रामिंग फीसुन डेर जियाद जिक दी नो दम दगे दा पारा तासो द सवाब पनियते हम तासो शेयर कवले शे दा वीडियोस मुकमला दो टोलो खुआइन दोरून सर अफगानानो सरा چه هغوی وشي کولی د دې نه مکمله ګټه واخلي او ټول نه ښه خبره ده چې دا ټول لیکچر چې دي دا ما په پښتو کې تیار کړي دي او په پښتو ژبه کې دي ټول تر څو افغانان وشي کولی د دې نه مکمله ګټه واخلي نو تاسو نه هیله ده ملګرو چې دا سبسکرایب کړه او دا چینل خپلو ملګرو سره شیر کړئ په سوشل میډیا باندې همدغسې زمونږ سوشل میډیا باندې زمونږ یو ګروپ دی د سلاش پروگرامرز کو نوم باندې نو دا حتما جوائن کیا تر څو د دې ګروپ نه تاسو اوسه کولای سلایډز ډاونلوډ کې ځانته مثلا دا نن چې کوم سلایډز موږ سٹارټ کوو انټروډکشن ټو اوبجیکټ اورینټډ پروگرامینګ دا سلایډز موږ سره هم په دې ګروپ کې پراته دي سلاش پروگرامر ګروپ کې د فایلز په نوم باندې تاسو راشي دلته کې تاسو ګورې مکمل موږ سره کوډز هم پراته دي او د کی مثلا موږ سره د جاوا سلایډ دی سی پلس پلس بیسک دی او اوبجیکټ اورینټډ پروگرامینګ ان سی پلس پلس نو دا ټول سلایډز موږ سره په دې سلاش پروگرامر ګروپ کې پراته دي ملګرو سلاش پروگرامر ګروپ بل کار دا دی چې دا کولای شي چې مثلا په دې کې تاسو کولای شئ چې خپل پرابلمز هم شیئر کړئ او هغه پرابلم باندې موږ تاسو وایو یو ځای کار کوو او هغه پرابلم موږ سالو کوو نو لاړ بشو سلایډز ته او د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ انټروډکشن په اړه به خبرې وکړو ملګرو دا سلایډز دي انټروډکشن ټو اوپس یعنی اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ دا سلایډز ما چې کله سلام پنتون کې درس ورکو د دریم او سلورم سمستر د پاره دي نو کوشش وکړئ چې دا سلایډز د سلاش پروګرامرز ګروپ نه چې کوم مخکې ما تاسو ته خو دې غینې ځان ته ډاونلوډ کړه دلته کې تاسو غوړي ریکمینډډ بوک دی که تاسو غواړئ کتاب واخلئ د بازار نه د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ان سی پلس پلس دا کتاب ما ریکمینډ کړی دی خو دا په انګلیسي کې دی نو ما داسې یو پلان کړی دی چې زه به د دې پښتو سیریز یعنی پښتو هم یو پروګرام یو کتاب به جوړ کړم شاګردان لپاره افغانان لپاره چې څوک مشکل لري انګلیسي سره اول خو دا خبره زده تاسو کوم چې آی ټی چې د هغې لینګویج د انګلیسي دی نو کوشش وکړئ چې تاسو په انګلیسي باندې د هغې چې کوم ټرمز اینڈ ټرمینالوجیز دي د هغې چې اصطلاحات دي هغه ټول په انګلیسي کې تاسو زده کړئ او هغې سره ځان آشنا کړئ خو زیاتره خلک بیا هم دي هغوی څه مسلې په پښتو کې نو د اسانتیا لپاره د کوم شاګردان یا نوي محصلین چې دي پوهنتونونو هغوی لپاره څه مسلې په انګلیسي کې یا په پښتو کې هغوی خطره هغوی ته واضح کیږي نو هغې دپاره موږ پلان کړی دی چې یو کتاب هم جوړ کړو د اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ان سی پلس پلس او اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ان جاوا دواړو دپاره نو انشاءالله هغه به روان وختونو کې موږ جوړ کړو خیر پر صورت رازون نیکسٹ موږ سره چې د پروګرامینګ لانګویجز دي ملګرو مخکې له دې چې زه موږ تاسو په ریل پروګرامینګ باندې کار کوو په اوپس کانسپټ باندې نو تاسو ته دغه اولیه معلومات ډیر زیات ضرور دی چې تاسو باید ولرئ ځکه چې کله مثلا تاسو په آینده کې ځای چیرته جاب ته اپلای کوئ یا تاسو نه انټرویو اخلي نو د دغه معلوماتونو یا دغه ټاپکس په اړه تاسو نه پوښتنه کوي چې یاره ورډ از ا پروګرامینګ لانګویج نو سمپل د جواب چې پروګرامینګ لانګویج الاوز د پروګرامر ټو کوډ فار ا سافټویر اوکې یعنی هغه لانګویج کم یو سکار کوي پروګرامر الاو کوي چې یو سافټویر ته کوډینګ وکړي یعنی په هغه چې کوم کې کوډینګ کې یو سافټویر ته موږ سافټویر جوړوږي ته پروګرامینګ لانګویج لکه سی پلس پلس شو جاوا شو اوم دغه سي مثلا نور ډیر زیات پروګرامینګ لانګویج دي نن سبا یو بل لانګویج د ډیر مشهور کی لګیا د ډاٹ لانګویج په نوم باندې وایي خیر په هر صورت نورمالي
there are three families, three family in the language, your machine language there, your assembly language there, or your high level language there. Malguru, machine language is the way that also the awal semester na poi gaya machine language, the combination of zero and one, the machine language there. Haga language, a computer, aga direct understand kawi, mustaqi maga pijani, agita chia wai, agita machine language wai, aga hamesha the zero one na combination there, the zero or one combination there. Aga da dira gura sakta da, yani da very, it is very difficult, da sakta da, the understanding, the whole data ground of the chip, the machine language, her programmer, her user, Samara, do em chide mixer assembly language de assembly language to share that the machine language na pass layer bandi ya bara do em language de che dita assembly way or dach de the 0 1 or the English word combination de in the tasore example ta. چدل تم سره ایڈ لیکل ہے ایڈ دا یو فنکشن دے اسمبلی لینگویج کی جگہ تا تا دو نمبر نا غا ایڈ کئی درتا سم دا ہم دا سم سره اور دے نور دے او مختلف فنکشنز دی اسمبلی لینگویج کی نو اسمبلی لینگویج مو سره دویم فیملی دے چ دا دے ماشین لینگویج نا لکس آسان دے دے پروگرامر دے پارا ای دیز دکڑا او پدی کی مثلا کتا سو پنتن کے یو سبجیکٹ دے چ پنو مان دے لوجیکل سرکٹ پنو مان یو سبجیکٹ دے پنتن کی زما پخیا پچلورم دے کپ زم سیمسٹر کې تاسو ته ټیچ کیږي نو دا اسمبلی لانګویج ټول مغه لوجیکل سرکټ چې ورته وایي هغه استعمالوي سمه ده او بل چې موږ سره دریم چې کوم فیملی دی هغه ته های لیول لانګویج یا ایچ ایل لانګویج ورته وایي چې دا موږ سره ایزی دی ټو انډرستانډ او ټول پروګرامرز دا های لیول لانګویج استعمالوي مطلب دا دی چې فار ایگزامپل که تاسو لیدلی وي دا سی پلس پلس جاوا ایچ ټی ایم ایل او همداسې ایچ ټی ایم ایل یو سکرپټنګ دی صحیح دی که نه مثلا ډاٹ لانګویج شو دا ټول لانګویجز دی یا مثلا پایتون شو دا ټول موږ سره های لیول لانګویج دی یدي سینټیکس چې دی ګوره د سینټیکس آف های لیول لانګویج is similar to English. The good the tool did the tool logot chidi the tool jumli chidi the tool varta di chista English jabe ta varta di no zaka da programmer ter asana da chida she zehn ki kiri aw di language na istifada uki us mun gro tas ta bayo sawal khalq ki ge che masalan high language computer na understand ki da the human da para da aw computer chide aga zero yani machine language understand ki no bi da sang convert ki di conversion chide da tool muta compiler کوي صحیح ده یا انټرپریټرز دی په کمپیوټر کې کمپایلرز دی په کمپیوټر کې هغوی کمپایل کوي هغوی دا ستا های لیول لانګویج دی هغه کنورټ کوي درته اوس د های لیول لانګویج اگزامپل سی پلس پلس جاوا پایتون دا چې دا د های لیول لانګویج دی او کمپیوټر چې دی هغه 0 1 یعنی ماشین لانګویج انډرستانډ کوي نو د دې کنورژن څوک کوي د دې کنورژن کمپایلرز یا انټرپریټرز کوي سمه ده دا به تاسو په مثلا په کمپیوټر فنډامنټل اولنی سمسټر کې به تاسو ته دا یې به ټیچ کړی وي او که څوک مثلا اول سمسټر یې نه وي نو هغوی به په دې باندې بیا کمپیوټر فنډامنټل په نوم باندې یو سبجیکټ دی کې به تاسو یې په دې باندې هغه کې به تاسو زده کړئ چې یار های لیول هاو ټو کنورټ یا هاو کمپیوټر کنورټ های لیول لانګویج انټو ماشین لانګویج کلیئر ده که پروسیجرل لانګویج اوس های لیول لانګویج دی هغه په دوه بخښونو باندې تقسیم شوی دی ملګرو یو پروسیجر لینگویج ته وایي او یو اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ یا اوبجیکټ اورینټډ لینگویج ته وایي سمه ده زموږ ټاپک دا ځای دی موږ دې ځان رسول غواړو صحیح ده نو پروسیجر لینگویج هغه لینگویج دی چې هغه کې اوبجیکټ او کلاسز نه سمه ده اول خبره کوو په پروسیجر هغه اوبجیکټ هغه لینگویجز چې هغه ای کی هغه اوبجیکټ اورینټډ نه اوبجیکټ اورینټډ چې ته وایي چې کلاسز او اوبجیکټ نه سمه ده ا دې ایگزامپل دی سی اوس موږ تاسو سی پلس پلس کار کوو نو دا موږ سره اوبجیکټ اورینټډ لینگویج ده خو د سی پلس پلس نو مخکې زوړ د چې کوم زوړ ورژن هغه موږ سره سی لینگویج او چې هغه موږ سره پروسیجر لینگویج او کلیئر ده ملګرو او اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ لینگویج ده هغه دویم ټایپ ده کلیئر ده راځو بل سلاید ته دلته کې دا کومه خبره چې اوس ما تاسو ته کړ چې پروسیجر لینگویج کوم لینگویج ته وایي هغه لینگویج ته وایي چې هغه هغه کې صرف فنکشنز وي فنکشن وایز کار کوي هغه کې کلاسز او اوبجیکټس نه وي سمه ده او بل موږ سره اوبجیکټ اورینټډ لینگویج ده هغه لینگویج چې به کې موږ سره چې کلاسز او اوبجیکټ وي سمه ده ملګرو که تاسو خیال شوی دا سی پلس پلس چې دا هم پروسیجر لانګویج ده او هم موږ سره چې ده اوبجیکټ اورینټډ لانګویج ده که تاسو خیال شوی تر اوسه پورې ما مثلا شپږ پنځوس ویډیوز کار کړی دي په بیسک سی پلس پلس ټوټوریل باندې هغه کې ما تر اوسه پورې هیڅ کوم کلاس نه ده استعمال کړی هغه تر اوسه پورې ما هیڅ کوم اوبجیکټ نه ده استعمال کړی یدې مطلب دا دی چې ما پروسیجر کار کوي کې صرف موږ سره یو فنکشن او مین فنکشن او په هغه مین فنکشن کې به موږ مکمل خپل پروګرامینګ کوو که تاسو زما زړه ویډیوز وګورئ د دې سیریز یدې سیریز د 0 1 نه واخله تر و پنځوسمو ویډیو پورې دا و پنځوس
پنځمه ویډیو ده خو شپږ پنځمه ویډیو پورې که تاسو وګورئ کې موږ هیڅ کوم کلاس کار نه کړی هیڅ کوم آبجیکټ هم کار نه کړی اوس کلاس او آبجیکټ چې دي را روانه ویډیوز کې موږ تاسو وایو سمه ده ملګرو نو زما د خبرې مطلب دا دی چې سی پلس پلس چې دی دا هم پروسیجر لینگویج دی او هم آبجیکټ اورینټډ لینگویج دی کلیئر ده اوس که ته واخلې اگزامپل د جاوا که څوک زما د جاوا ټوټوریلز ګوري نو جاوا کې که زه پهلنۍ ورځې نه مثلا هلو ورډ یا ویلکم ټو مای فرسټ پروګرام یو میسج هم زه غواړم چې پرنټ کړم یا شو کړم هغې دپاره به م ته یو کلاس جوړوي د کلاس نه بغیر ته نشي کولی چې ته یو پروګرام رن کړې نو هغه چې ده اوس پیور آبجیکټ اورینټډ لینگویج دی هغې کې ته پروسیجر وایز کار نشي کولی هغې کې ته فنکشن وایز تنا کار نشي کولی ته مجبور یې چې کې به کلاس اخلي خو په سی پلس پلس کې دا خبره نشته کلیئر ده دا خبره ټول دلته ما په انګلیسي کې لیکلې دي تاسو دا سلایډ ډاونلوډ کولی شئ او سټډي کولی شئ کلیئر ده ملګرو ورپسې چیرې وړ از اوپ ما تاسو ته ویلې اوپ آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ ده هغه اوپ هغه کانسپټ ده چې په هغې کې موږ تاسو په آبجیکټس او کلاسز باندې کار کوو صرف ذهن کې دا شی کېږي خلاص اوس د اوپس فائدې څه دي هغه هم درته وایمه چې اوپس فائدې مثلا ګورې دلته کې دوه غټې فائدې دي د اوپس یعنی آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ یو دا چې ایزي ټو مینټین بل ایزي ټو چینج او بل مثلا لیس فرسټریشن ملګرو ایدی مطلب دا دی که چېرته ته مثلا آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کانسپټ نه په خپل سافټویر کې یا په خپل اپلیکیشن کې استفاده کوې نو هغه ایزي ټو مینټین دی مینټین څه ته وایي برقرار ساتلو ته وایي سمه ده مثلا زه به خپل یو اگزامپل درکړم زما یو دوه اپلیکیشنز دي اوس په ګوګل اپس باندې پراته دي ګوګل پلی سټور باندې پراته دي نو هغه خلک استعمالوي سټوډنټس ډېر زیات استعمالوي خو که چېرته هغې ته مثلا مسلې راځي مشکل راځي مثلا په ډیټا انټري کې مشکل وي یا مثلا پرنټنګ کې مشکل کلی یا مثلا په دغه په ډیټا بیس کې مشکلی نو هغه زه کولای شم ډیر اسانه طریقه باندې هغه مینټین کما دغه څه پرابلم وي هغه زه پیدا کما هغه چینج کما ځکه دا کلاس وایز ده د هر یو کانسپټ د پاره بیل بیل کلاسي مثلا د ډیټا انټری د پاره بیل کلاسي د پرنټینګ د پاره بیل کلاسي د ډیټا بیس د پاره بیل کلاسي نو زه به مو سپیسیفک کلاس لاړ شم هغه به چینج راوړم نو هغه ایرر به زه ریموو کما کچې ته موږ سره آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کانسپټ نه وې نو به دا ټول پروسیجرل وایز به ټول په یو صفه باندې پراتو نو ټول په یو پیج باندې پراتو ټول به مثلا ګډ وډ هر شی به ګډ وډ پراتو نو بیا دا ایزی نه اوچتا هغه دغه کې ته چینجز راولي یا هغه کې ته مثلا هغه برقرار او ساتي کلیئر ده لیس فرستریشن د دې مطلب دا ډیس اپوینټډ د دې مطلب دا لري چې مثلا زیاتره پروګرامرز چې دي هغه ډیس اپوینټ کیږي یعنی نا امید کیږي صحیح ده کنه د څه شینه مثلا ز خپل ما د یو پرابلم فیس کړی د خپل لایف کې چې هغه به صرف ډیر یو وړکې پرابلم وو خو هغه لپاره ما هفته هفته ته دوه بجو شپو پورې زه ناستم تر څو ما مشکل پیدا کړی په پروګرامینګ کې نو هغه مطلب دا دی چې کته ته آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ استعمالوي کانسپټ نه کار اخلي نو دې مطلب دا دی چې تا ته به د نا امیدۍ دا کم چې هغه دی لیمټ دی هغه به کم وي تا ته به لږ نا امید کیږي ځکه تا ته به شي تا ته به معلومه وي چې یار زما مسله په کوم کلاس کې دی په ټول پروګرام کې نه دی یا ټول سافټویر کې زما مشکل نشته دی زما مشکل فقط مثلا په ډیټا بیس کلاس کې دی نو ته به صرف هغه ډیټا بیس کلاس کې خپل پرابلمس په ذکر ځای پیدا کوي سمه ده ملګرو اډوانټیج ټیکنیکل لیول ده دې مطلب دا ریوزیبل ریوزیبل د دې ډېر غټه فائده ده ریوزیبلټي مطلب دا نه کته چې ته آبجیکټس او کلاسز نه کار اخلي ته هر ریوز کولای شي ملګرو زما دوه سافټویر دي اکثر اندې چې کوم کلاسز دي هغه د دوړو سافټویر کلاسز چې دي هغه سیم دي ما عمر یو کلاس دوړ ته استعمال کړي یو سافټویر کې ما کلاس کې لیکل کړی دی کوډ مې لیکلی دی کچې د زبل سافټویر استعمالو ما او عمر کانسپټ ما ته پکاري نو صرف زغه نه کاپي راخله ما ته پیسټ کما زې استعمالو لای شم نو دا ډیر ښه د دې یو فیچر یا یو اډوانټیج دی سمه ده ملګرو هغه نه پس چې کلاسز سوري وای اوپ ها هغه نه پس موږ سره چپټر 2 دی نو چپټر 2 کې به موږ کلاسز او آبجیکټ باندې خبر کوو چې یار واټ از ا کلاس ان واټ از ان آبجیکټ مګر دا په دویم ویډیو کې به باندې کار کوو زموږ د ویډیو سایز زیاتېږي دلته به دا سټاپ کوو په دویم ویډیو کې موږ په کلاس او آبجیکټ باندې کار کوو او پریکټیکل باندې خیر سره سٹارټ کوو نو موږ خپل خیال ساتي زنده باد افغانستان او تل دی افغانستان